احمد قریشی در سال 1387 هجری خورشیدی در ولسوالی کامی ننگرهار به دنیا آمده است و درخشش تیم ملی کرکت کشور او را واداشت تا در سن 7 سالگی وارد دنیای کرکت شود و در نخستین ها با توپ تنس کرکت بازی می کرد تا اینکه 11 ماه قبل به کرکت حرفوی رو آورد و توانست همه را با توپ اندازی چرخشیش متعجب نماید. از ما د کرکټ سره یو علاقه وه او کرکټ مې ډېر خوښ شو کنه په سپورټس کې زما د کرکټ سره ډېره مینه پیدا شوله بیا په کرکټ کې زما د بالینګ سره ډېره مینه پیدا شوله کله چې به مې د راشد خان بالینګ لیدو بیا یو وخت چې راشد خان ډېر ښه بالینګ کوه او راشد خان هم بیا د هغې سټایل ما هم بالینګ شروع کړو. قریشی که علاقمند سرسخت توپ اندازی راشد خان آرمان میلی پوش کرکت کشور ماست در پهنه کرکت در حال حاضر در صنف ششم مکتب درس میخواند. احمد جان چې ما په حقیقت کې د سوشل میډیا نه یو ورځ ما ولیده د بالینګ چې کوو او په ننګرهار کې کوو نو ډېر ورته خوشحاله شوم او ومیل دی چې دومره یو وړوکی ځوان چې دی څنګه لیګ بریک کې څومره په کنټرول باندې بیا هغه اوټ نه پس د دغه خوشحالي او یعنی دا د افغانستان کرکټ بورډ ته د افغانستان کرکټ لپاره د افغانستان د کرکټ د مینهوالو لپاره یو ډېر ښه زیری ده چې دغسې ماشومان چې ماشاءالله ډېر د کوچنګ ضرورت ورته نشته یعنی تاسو یقین وکړئ چې داسې کسان ډېر د کوچنګ ضرورت نه وي. احمد قریشی تا حال نتوانسته در رقابت‌های رسمی بورد کرکت افغانستان بازی کند اما او توانسته در رقابت‌های باشگاهی بازی نماید و بهترین توپ اندازیش در یک دیدار برمیگردد به سال 2008 میلادی که توانست در یک بازی 20 آوره با انجام دادن 4 آور و به دست آوردن 5 وکت در مقابل از دست دادن 15 دوش است. احمد قریشی واقعا یو ټیلنټډ با استعداد لوبغاړی ده او د ده یو ډېره ښه راتلونکی ده ځکه چې دی په دومره کم عمر کې که تاسو وګورئ سه دی بریک هم کوي ګوګلی هم کوي او دې سره د یو ډېر ښه په لاین کې بالینګ کوي. د ویډیوګانې ما ډېر زیات وکتلې کله چې د فیسبوک کې کومه ویډیو راځي نو زه ډېر په شوق سره ګورم د ویډیوګانې نو دی انشاءالله ډېره ښه استعداد لري او ډېر ښه راتلونکی لري. دی به د افغانستان یو وخت کې ډېر ښه سټار یې. قریشی با علاقه‌ای که با کرکت دارد از سوی مسئولین بورد کرکت کشور نیز تشویق شده است و بازیکنان تیم‌های ملی کرکت افغانستان او را یکی از بازیکنان آینده افغانستان می‌داند. که خدای کول ان شاء الله څومره چې دغه ځوان زوینه مدلته او څومره چې په دغه استعداد دغه ورځ لري نه ده چې ان شاء الله پراتونکي کې بدای د افغانستان یو ډیر خستوري به خو په شر د دې باندې چې د خپل ځانو بيزني او ځان هغه د کرکټ په دنیا کې د ځانو بيزني. قریشی بعد از توپ اندازی در یک دیدار باشگاهی در ننگرهار زمان همه را متعجب کرد که توانست توپ اندازی لگ بریک و گوگلی انجام بدهد که در حال حاضر در جهان کمترین بازیکنان این کار را انجام داده می توانند. رښتیا هم چې احمد قریشی یو ټیلنټ ده په افغانستان کې لکه څنګه چې دنیا والا او ته بهتره معلومه ده چې افغانستان د سپین بالینګ کمپنۍ ده یو د هغو نه احمد قریشی ده چې ما خپله ولیدو ما ته یې بالینګ وکړو. احمد قریشی که آرزو دارد یک روز بتواند در رقابت‌های بیرون مرزی از افغانستان نمایندگی کند میخواهد در پهلوی کرکت حافظ قرآن کریم شود. او میخواهد از طریق کرکت بیرق سیرنگ کشور را در گوشه های دنیا به اهتزاز بیاورد. زه غواړم د افغانستان ته د کرکټ له لارې خدمت وکړم او ملي ټیم ته ولاړ شم او د افغانستان درې رنګه بیرغ اوچت کړم. احمد که الگوش راشد خان آرمان ملی پوش کرکت کشور ما است توانسته به کمک خانوادهش کرکت را ادامه بدهد.